قیامت پورز با پا جہنمیانو کی آگا کس روستی شی چا آگا پا دنیا کی انتہائی مال دارا یعنی دمر دنیا و سروا چی موتاو تا سوچ نیشو کوری خودی سا دے جہنمی جہنمی روستی شو آگا جہنمی چا آگا سر دنیا ہر نعمت نو دل با یو غوپا ورکڑی شی پا جہنم کی اولنی غوپا صرف غوپا غزار کڑے بینی جہنم تا صرف یو غوپا بیا با ردن تا پوسو شی چی ابن آدم اید آدم بچیا هل رأیت خیرا قط هل مر بک نعیم قط تا چر تس خون لی دلی دا با دنیا کی سنیمتون دی دا دنیا لی دلی دی دی با تو چی لا واللہ یا رب نا زما دی قسمی پا اللہ باندی اے زما ربا ما چر تا خون ندے سکلے دا نعمتونو او نمی خون لی دلی وزیتا استداویم پا آگا دنیا باندی بس زرو خوری چی دا جہنم یو غوپا دنداغی ہر سی رئی بیا واوروس ویؤتا بی اشد الناس بؤسا فی الدنیا من اہل الجنہ او آگا سڑے چی پا دنیا کی سختی تیری کلی دی انتہائی غریبی فقر بیماریانی سختی مصیبت ہر سی چی خودے جنتی دے براوستیشی فیصبغ صبغة فی الجنہ یو غوپا بولا پا جنت کی ورکڑیش نا جنت تیلا دن نکڑی ندی غوپا دا نبیہ بدا تاویلی شی چی ابن آدم هل رأیت بؤسا قط هل مر بکا شدہ قط تا چرتا سخت لی دلی دا چرتا غمون دلی دلی دی فقر غریبی دلی دلی دا بیماری دلی دلی دا تیبو توی چی لا واللہ یا رب ما مر بی بؤس قط ولا رأیت شدتا قط زما دی پا اللہ قسمی اے زما ربا نمی چرتا سخت پا جون کیلی دلی دی نسا تکلیب پا مارا گا دے تی دا آغا آخرت تی او آغا جنت تی چی باغی کی یو غوپتا نا ہر قسم سخت ہے رہی دا ما توستا حقیقت اغد دا جنت او حقیقت دا دنیا اگر ما توستا بیان کو دیو حدیث پرانا کی دنیا صدا زیر تلین دویم دیو حدیث پرانا کی دنیا دا دا چی دا جہنم یو غوپا تانا دا گی ہر سی رہی خا جنت کم زیده دا آخرت نعمتون سی دی تعریف یتزی سی کوم مختصر چی پاگی کی یو غوپا تانا دا دنیا طول سختی ہے رہی که غواری چرا زردی برا برشی ناولنے کار بسو کی دنیا تا بسپک کوری او توجہ بس لورکی اگر با آخرت لورکی دویم خبر او دیر اہم اگر اللہ تا واپس کی دل دی اللہ اکبر یو بڑا سڑے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوال آگر کی دیشی دا قسمتا اس تو بین کڑی او دوم رو بڑا چرا ملائی کونٹی شیو او ویختے تک سپین شیوی تھی او دا روزی دے پا دیستر گرو لی دلی تھی راقی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوالا یریگی او امید ساتھی یعنی سرد امیدون راقی سرد یری راقی دی بودا دیر ناشنا قصد او دا روایت امام طبرانی راوڑا دا صحیح روایت تے راقی دا امیدون سر اسی تاسو دا منظر ذہن کے پزڑ کی جڑوولے شی چی دے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوال راقی سرد آغا غمونو او دا یری چی دا پزڑ کی دی سرد آغا امیدونو چی دا پزڑ کی دی راقی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسر ودریدو ودریدو تو یا رسول اللہ اید اللہ رسول یو سڑے دے سڑے ہوتا یاد کو فلزانی ہوتا لاری کونے یو سڑے دے رجل غدر و فجر یو سڑے دے فسق و فجور و نافرمانیان و غدر و خیانت عرصے کری لند داوی دا اللہ رسول لم يدع حاجة ولا داجة إلا اقتطعها بيمينه لند دا چیو گناه ندا پر خوده و کدا غدا گناه اونه دی پا دی ازمکا ولا بانی تقسیم کلو دا طول ازمکا با تباکی فهل له من توبه
دا سړی که توبو باسي الله به قبوله کړي، الله ته واپس کېده. ما خبره دا کوه، رسول الله صلی الله علیه وسلم پوه شو په ده باندې چې خبره دې خپله کوي. خو اوس عمر ته وګوره کنه، یعنی یو خو یو سړی دی، عمر یې دی 40 کاله، دوی یو 100 کاله کړي دا کارونه. یو سړی 25 کاله، یو سړی 150، یو سړی 50، 45، دلته د دې سړي ملا داسې کوټي شوې ده. او روزي د هغه په سترګو دي، نظرې ختمېدو والی دی یا ختم شوی دی تقریبا، ویښته ږیره هر څه تک سپین، هغه هر څه ختم شوي. ده به 100 کاله ګناهونه کړي، غدرات او فجرات، معمولي ګناهونه نه دي. ها رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل تا اسلام قبول کړی دی؟ هغه ورته اما انا یا رسول الله، که زما خبره کې فاشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله، زه خدا گواهی کوم چې الله یوازې د عبادت حقدار دی او ته د الله یقیني پیغمبر او رسول یې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته چې ته الله ته دومره واپس شوې او د هغه دین ته دې غاړه کېښوده، فان الله غافر لك ما كنت كذلك، نو که ته یقیني داسې یې لکه څنګه چې وې چې زه الله منم او الله د عبادت حقدار دی او اسلام ته غاړه ایږدم، رب العالمین ستا د ګناهونه بخښي. او صرف دا نه چې بخښي، دا کوم غدرات او فجرات چې ته یادې دا به دله په نیکیانو بدل کړي. یعنی دا 100 کالو ګناهونه، دا 30 کالو ګناهونه به دله په نیکیانو بدل کړي. شرط دا دی چې ته به الله ته واپس کېږي، هسې نه چې ته خپلې بخپا چولې ده او یا سیم خلکو ته درخواستونه کوي چې ما دپاره دعا غواړم. سړی ډېر خوشحاله شو، روان شو، ځکه چې د امیدونو سره راغلی و. چې کله واپس کېدو بیا یې زړه ته یو ټک راغی، بیا ودرېدو، راواپس شو. یا رسول الله، د الله پیغمبره، و غدراتي و فجراتي، هغه ګناهونه، هغه فسق او فجور، هغه نافرمانیانې، هغه ټولې ټولې وبخښي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بخښي نه، دا خبره ته په نیکیانو بدل کړي. داسې مهربان رب، مشکل ما وټاکي دی چې موږ هغه مهربان رب خواله نه ورسو. موږ ځان د هغه نه لرې کړی دی، یو رب زما توبه دې سه قبلوي چې زما هغه ګناه ما ته په نیکۍ کې بدلوي، نور تا سره څه وکړي. او حدیث کې راځي کنه، حدیث قدسی دی، الله وایي چې زما بنده ما پسې رو رو راځي، زه پسې منډه وهم. سبحان الله، د الله رب العزت دې رحم او کرم ته وګوره چې ما و تا پسې رو رو ځو، هغه راپسې منډه وهي. حالانکه ضرورت ورته زمونږ دی، د هغه خو موږ ته ضرورت نشته. زمونږ ورته ضرورت دی، موږ د هغه بندګان یو چې موږ په هغه پسې یو څو قدمه والو، هغه به موږ پسې را منډه وهي. په دې کې چې ته دې رب ته واپس نه شوې او ده سره دې رابطه مضبوطه نه کړه، ستا لوی بدبخته ویل نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته وی ستا غدرات او ستا فجرات ټول بخښي. وی فول الرجل صحابي، وی هغه سپین ږیری وی واپس شو. يكبر ويهلل من شدة الفرح حتى توارى عن أعين الناس. ويش كلا دا خبره الرسول صلى الله عليه وسلم نويده وتو أو دقي يو خبره كولج. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ويترديش زمان دا نظرون أغا غيب شو، لا فناشو الله توابسي توبا. خو داسې توبه چې هغه د زړه د کومې نه وي، چې موږ د الله سره عزم وکړو چې موږ الله ته نه الله ته واپس شو، بیا به ګناهونو ته نه واپس کېږو. نو دې سره به الله ربالعزت زموږ د دغه زړه زړونه حفاظت وکړي، د کومو زړونو په باره کې چې ما تاسو ته په اوله کې خبره وکړه.